chemistry. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम. प्रीवियस लेक्चर की मंग द कोवेलेंट रेडियाई, एटॉमिक रेडियाई, मेटालिक रेडियाई او د वंडरवाल रेडियाई ذکر کړو. دا زمون سره د سیکنډ ایئر کیمستري اولنې نمبر چپټر دی او د دې چپټر نوم دی اس اینڈ پی بلاک ایلیمنټس. یعنی په دې چپټر کې به موږ زیات اس او پی بلاک ایلیمنټس باندې بحث کوو. یعنی چې کوم ویډیو لیکچر دی کوم ټاپک دی دا زموږ سره دی اس اینڈ پی بلاک ایلیمنټس چپټر نه چپټر نمبر زموږ سره چپټر نمبر 13 دی. یعنی په فرست ایئر کې فیل چپټر دی او یو چپټر دا شو 13 نمبر چپټر شو. خو دا د سیکنډ ایئر د کیمستري فرست چپټر دی اولنی چپټر دی یاد ساتئ. په دې کې به بحث کوو فیکټر افیکټینګ آن اټامیک ریډیس. په اټامیک ریډیس باندې ما کم فیکٹر اثر کوي. اټامیک ریډیس څه ته ویل کی پریویس لیکچر کې په ډیټیل باندې بحث شوی. اټامیک ریډیس یو شارټ ریویو د داخله لګ دی خو بوټ ګوري. فار ایگزامپل دا زموږ سره یو اټم دی او په اټم کې دا سنټر چې کوم دی ته نیوکلیس ویل کی. د څه ویل کی نیوکلیس ویل کی. د نیوکلیس نه غیر چاپیرا چې کوم لاري دی کم پات دی د پات ته ویل کیږي شیلز ویل کی. څه ویل کی شیلز ویل کی یا ته اربیټس ویل کیږي یا ته انرژي لیول ویل کی. درې نمونه وته ویل کی. دا خبره یاد ساتئ. نو اټامیک ریډیس څه ته ویل کی د نیوکلیس نه د اخرنی شیل پورې اخرنی شیل ته اوټر موست شیل یا ورته ویلنس شیل یا ورته لاست شیل ویل کی. ویلنس یا لاست یا ورته اوټر موست شیل ویل کی. د دې اولنی د دې نیوکلیس نو واخلا د اخرنی شیل پورې چې راکمه فاصله ده د فاصلې ته څه ویل کیږي د فاصلې ته ریډیس ویل کیږي. څه ویل کیږي ریډیس ویل کیږي. او ریډیس موږ ریپرزینټ کوو په څه باندې دا ریپرزینټ کوو موږ په آر باندې په سمال آر باندې ریپرزینټ کوو. دا خبره یاد ساتئ. نو د نیوکلیس نه د اخرنی شیل پورې کومه فاصله دي دا موږ ریډیس وایو. خو دا ریډیس څه چانه د اټم نه نو د اټامیک ریډیس موږ ویل شو. څه ورته ویل شو اټامیک ریډیس ویل شو. څه ورته ویل شو اټامیک ریډیس. نو په اټامیک ریډیس باندې کمی خبري اثر کوي چې آیا اټامیک ریډیس به ورکوټي وي که اټامیک ریډیس به غټ وي. په هغه کې اولنی نمبر چې کوم پوینټ دی اولنی نمبر پوینټ زموږ سره سره ټوټل نمبر اف شیل آربیټ یا انرژي لیول. ټوټل نمبر اف شیل آربیټ اور انرژي لیول مقصد څه نه لکه فار ایگزامپل زموږ سره دوه اټمونه دي. سو اټمونه دي دوه اټمونه دي. په یو اټم کې سو شیلز دي یو شیل دی بل یو اټم نه په هغه اټم کې دوه شیلونه دي. سو شیلونه دي دوه شیلونه. نو ګوري ټوټل نمبر اف شیل په دې کې یو شیل شو او په دې بل کې زموږ سره سو شیلز دي ټو شیلز دي یو شیل او دوه شیل دي. آیا موږ په دې کې ګورو چې آیا په کم اټم کې چې شیلونه یو دي آیا په دې کې زموږ سره اټامیک ریډیس سیوا دی کنه شیلونه سیوا کیږي اټامیک ریډیس به سیوا کیږي. نو دا خبره یاد ساتئ چې د نیوکلیس نه فاصله څومره سیوا کیږي نو هغومره به زموږ سره سوي هغومره زموږ سره ګوره. دا خبره یاد ساتئ اټامیک ریډیس مقصد دا دی چې د نیوکلیس نه د اخرني شیله پورې فاصله ډسټنس څومره دی. نو چې څومره فاصله سیوا وي هغومره به ریډیس زموږ سره سوي ریډیس به زموږ سره غټ وي. نو دی خو ګوري چې کله زموږ سره یو اټم وي او په اټم کې شیلونه سیوا وي نو اټامیک ریډیس به سوي اټامیک ریډیس به لارجر وي. نو په دې ځکه کې به اټامیک ریډیس زموږ سره سوي لارجر وي. په دې اټم کې به اټامیک ریډیس سوي دا به زموږ سره سمال وي. د پوینټ نمبر 1 مقصد دا شو چې نمبر اف شیل سیوا وي د نیوکلیس نه د اخرنی شیل پورې ګیپ سیوا وي ډسټنس سیوا وي هغومره به اټامیک ریډیس زموږ سره سوي اټامیک ریډیس به زموږ سره سوي. پوینټ نمبر 1 مقصد دا شو. پوینټ نمبر 2 زموږ سره سني پوینټ نمبر 2 زموږ سره دا نه نیوکلیر چارج. نیوکلیر چارج څه ته ویل کی نیوکلیس کې د نیوکلیس چې کوم پاور دی د نیوکلیس چې کوم څه نه پاور دی هغه ته موږ چارج ویل شو. څه ویل شو نیوکلیر چارج ویل شو. لکه فار ایگزامپل په نیوکلیر پاور مینلی چا طرف ته اشاره ده نیوکلیر پاور مینلی اشاره ده پروټون ته. چا طرف ته اشاره پروټونو طرف ته. نو که فرض کا نیوکلیر چارج سیوا او نیوکلیر چارج به څنګه سیوا وي دا خبره یاد ساتئ چې کله په نیوکلیس کې څه موجود وو
په نیوکلیس کې نمبر اف پروټون چې کوم دي نمبر اف پروټونز دا زموږ سره څه سیوا او نمبر اف پروټون زموږ سره په لارج اماونټ کې هغه مره به زموږ سره نیوکلیر چارج زموږ سره څه نیوکلیر چارج به سیوا چې کله زموږ سره نیوکلیر چارج سیوا وي نو دا خبره یا ساتي چې په نیوکلیس کې زموږ سره پروټون دي او په پروټونو باندې پازیټیو چارج دي او په شیلونو کې زموږ سره الکترون دي په الکترونو باندې کم چارج دی په الکترونو باندې نیگیټیو چارج دی نو پازیټیو چارج او نیگیټیو چارج دا دواړه د یو بل اپوزیټ دي او اپوزیټ چارج به همیشه یو بل ځان طرف ته راکاږي نو چې کله زموږ سره نیوکلیر چارج سیوا نو الکترون به ځان طرف ته راکاږي چې کله الکترون راکاږي نو د اټم چې کم سایز دی هغه ته موږ اټامیک سایز وایو څه ورته موږ وایو اټامیک سایز د اټم چې کم سایز دی هغه ته موږ څه وایو اټامیک سایز څه ورته وایو اټامیک سایز نو چې کله نیوکلیر چارج سیوا نو د اټم چې کم سایز دی هغه به زموږ سره سوي اټامیک سایز هغه به زموږ سره سمال وي چې کله اټامیک سایز زموږ سره سمال نو تاسو پوه شئ چې زموږ سره به اټامیک ریډیوس وسوي اټامیک ریډیوس به هم زموږ سره سمال وي د دې خبرې مقصد دا دی چې اټامیک سایز دا به ډایرکټلی ریلیشن وي دا به ډایرکټلی تعلق ساتي د چا سره اټامیک ریډیوس سره د چا سره اټامیک ریډیوس سره که فرض کړه اټم سایز غټو نو اټامیک ریډیوس به غټ وي که فرض کړه اټم سایز ورکوټي هو نو اټامیک ریډیوس به زموږ سره سوي ورکوټي وي د دې نیوکلیر چارج مقصد دا شو ځکه چې د نیوکلیر چارج د نیوکلیس فورس په نمبر اف پروټون په نیوکلیس کې سیوا هو نو دا به الکترون ځان طرف ته هولډ کوي د اټم سایز به ورکوټي کوي د اټم سایز به څه کیږي ورکوټي کیږي چې اټم سایز ورکوټي کیږي نو اټامیک ریډیوس به ورسره هم ورکوټي کیږي پوینټ نمبر 3 زموږ سره سره پوینټ نمبر 3 زموږ سره دی ملټیپل بانډز مقصد سره لکه فار ایگزامپل یو اټم دی هغه اټم سنگل بانډ جوړ کړي دی سب بانډ جوړ کړي فار ایگزامپل یو اټم دی هغه سنگل بانډ جوړ کړي دی بل یو اټم دی هغه ډبل بانډ جوړ کړي دی ټیک شو بل یو اټم دی هغه ډبل بانډ جوړ کړي دی بل یو اټم دی هغه ټریپل بانډ جوړ کړي دی نو ګوري بانډ نمبر اف بانډ زموږ سره سری نمبر اف بانډ زموږ سره انکریز شو نمبر اف بانډ زموږ سره انکریز شو مقصد دا دی په یو ځای کې ټریپل بانډ دی په یو ځای کې ډبل بانډ دی او په بل ځای کې کم بانډ دی سنگل بانډ دی نو چې نمبر اف بانډ سیوا کیږي د موږ څه وایو ملټیپل بانډز وایي څه ورته موږ وایو ملټیپل بانډ لکه سنگل بانډ ملټیپل بانډ ډبل شو ټریپل شو د ملټیپل بانډ چې څومره بانډ ملټیپل وو نو د اټمونو په منځ کې وا فورس اف اټریکشن نو ټریپل بانډ زموږ سره سره دا ملټیپل بانډ ایز کمپیر ټو ډبل بانډ او ټریپل د سنگل بانډ په کمپیریزن کې ٹھیک شو نو چې کله زموږ سره یو اټم وي هغه سنگل بانډ جوړي بل یو اټم وي هغه ډبل بانډ جوړي بل یو اټم وي هغه ټریپل بانډ جوړي د بل یو اټم سره نو چې څومره بانډونه ملټیپل وو هغه فورس اف اټریکشن زموږ سره سوي فورس اف اټریکشن به زموږ سره سوي او چې څومره فورس اف اټریکشن زموږ سره سیوا هو نو هغه به زموږ سره اټامیک ریډیوس دا زموږ سره سوي اټامیک ریډیوس به زموږ سره کم وي دا خبره یا ساتي چې فورس اف اټریکشن یعنی ملټیپل بانډ د اټمونو په منځ کې ملټیپل بانډ سیوا مین ډبل بانډ او ټریپل بانډ نو ټریپل بانډ والا چې کوم اټمونه دي د هغه په منځ کې به اټامیک ریډیوس کم وي ایز کمپیر ټو د چا ایز کمپیر ټو ډبل بانډ ایز کمپیر ټو زموږ سره سي ایز کمپیر ټو سنگل بانډ خو دا خبره هم یا ساتي چې اټامیک ریډیوس یو بل ډیفینیشن موږ هم کولای شو که فرض که زموږ سره دوه سیمیلر اټم وي لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره فار ایگزامپل زه وایم فار ایگزامپل اسی مثال واخلم دا زموږ سره سره فار ایگزامپل دا زموږ سره بوران دی او دا زموږ سره بوران دی د دوه په خپل منځ کې بانډ ټیک شو مالیکول چې په خپل منځ کې بانډ د یو نیوکلیس نه واخله د بل نیوکلیس په منځ کې چې کومه فاصله ده دا فاصله موږ په 2 باندې ډیوایډ کو په سم باندې ډیوایډ کو په 2 باندې ډیوایډ کو لکه دې څنګه نه دې پورې چې کوم فاصله دا موږ په منځ باندې هاف کو په 2 باندې موږ ډیوایډ کو نو دې ته هم موږ څه ویل شو اټامیک ریډیوس خو اټامیک ریډیوس به همیشه موږ د سیمیلر اټم وایو د چا وایو اټامیک ریډیوس به همیشه د سیمیلر اټم وایو ځکه که فرض که اټمونه ډیفرنٹ شي نو بیا په اټامیک ریډیوس کې چینج راځي ځکه د یو اټم اټامیک ریډیوس به ورکوټي بل اټم اټامیک ریډیوس به غټ وي نو چې بانډ دغه کې هغه شان اټامیک ریډیوس به ظاهريږي نه لکه څنګه چې په سیمیلر اټم کې زموږ سره اټامیک ریډیوس نو اټامیک ریډیوس دویم ډیفینیشن داسې هم کولای شي دا خبره یاسه ٹھیک شو ها بل زمنګ سره ځکه موږ دا خبره وکړه چې په ملټیپل بانډ باندې ډیپند کوي نو سنگل اټم کې خو ملټیپل بانډ نه وي
دا به په کمبینیشن فارم کې موږ وایو. په کوم فارم کې به موږ وایو؟ په کمبینیشن فارم کې به وایو. لکه دوه اټمونه کمباین شي، د دوه اټمونو ترمنځ چې کوم بانډ دی او هغه بانډ موږ په 2 باندې ډیوایډ کړو، یعنی د یو نیوکلیس نه بل نیوکلیس پورې چې کوم فاصله ده دا موږ هاف کو په 2 باندې ډیوایډ کړو، نو دې ته موږ اټامیک ریډیس هم ویل شو. ځکه چې لکه د یو اټم د نیوکلیس نه واخله اخرنی شي پورې کوم فاصله دې ته اټامیک ریډیس وایي. نو دا درې مین فیکټر وو چې دا اثر کوي په چا باندې؟ په اټامیک ریډیس باندې اثر پرې باسي. اټامیک ریډیس د دې د وجې نه کمېدی هم شي او سیوا کېدی هم شي. وستین ان اټامیک ریډیس ان ګروپ ان پیریډ وایو. په پیریاډیک ټیبل کې موږ دا وایو چې آیا موږ په ګروپ کې راځو. ګروپ موږ څه دا وایو؟ وردا خبره یا ساتي پیریاډیک ټیبل کې داسې ټاپ د بره ته ټاپ ویل کی، د لاندې ته دا څه ویل کی؟ دې ته باټم ویل کی. څه ویل کی؟ باټم ویل کی. چې را ټاپ نه موږ باټم ته راځو نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ ګروپس وایو. دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ ګروپس وایو. ټیک شو. او په پریویس لیکچر کې موږ دا ډیسکس کړو چې په پیریاډیک ټیبل کې تقریبا 18 ګروپس دي. څو ګروپس دي؟ 18 ګروپس دي. یو نوم زموږ سره A دی او بل زموږ سره B دی. دوه چې کله موږ کمباین کو نوی چې کوم پیریاډیک ټیبل راشي نو هغه ټول ګروپونه A او B دا ډیوایډ کړي نه دي، بس ټول له یو ګروپ نو ورکړي، نو ټول 18 ګروپ سي. سو ګروپ سي 18 ګروپ سي. ټیک شو. دا خبره یا ساده. خو پیریډ زمون سره سوري، پیریډ زمون سره دا 7 دی. دا خبره یا ساده. پیریډ زمون سره سوري، پیریډ زمون سره 7 دی. دا خبره یا ساده. پیریډ زمون سره سره فرام لیفت ټو رائټ، د لیفت نه من رائټ طرف ته زو په پیریاډیک ټیبل کې د من پیریډز وایو، او لیفت نه رائټ طرف ته من هاریزونټل وایو، د ټاپ نه باټم ته من ورټیکل وایو. دا خبره مایند کې کېده. ٹھیک شو. نو زه اولنې ذکر کوم د پیریډ. پیریډ مقصد فرام لیفت ټو رائټ. چې فرام لیفت ټو رائټ زو دلته ما یو پیریډ لیکلی دی، د سوډیم نه واخله د ارګانه پورې زو. نو ګورئ دا خبره یا ساتئ چې موږ فرام لیفت ټو رائټ زو نو شیل به زموږ سره څه وي؟ شیل به زموږ سره کانسټنټ وي. شیل به زموږ سره څه وي؟ کانسټنټ وي. شیل به زموږ سره سیوا کېږي نه، شیل به په دې پیریډ کې سیم وي. ٹھیک شو. دلته درې شیلونه، دلته بم درې، دلته هم درې، دلته هم درې، دلته هم درې، دلته هم درې، دلته څلور، دلته هم څلور، بس دغه پیریډ کې به دغه کانسټنټ وي. دا خبره یاد ساتئ. نو دلته درې شیل دي، دلته هم دي، په ټول پیریډز کې زموږ سره شیلونه درې دي. خو نمبر اف پروټون چې کوم دی دلته 11 دي، دلته نمبر اف پروټون 12 دي، دلته 13 دي، دلته 14 دي، 15 دي، دلته 16 دي، دلته 17 دي، دلته 18 دي. نو نمبر اف پروټون چې کله سیوا کېږي، نیوکلیر چارج سیوا کېږي، موږ دا خبره کړې وه چې اټامیک ریډیس به زموږ سره څه کېږي؟ اټامیک ریډیس به زموږ سره کمیږي. نو ګورئ دلته اټامیک ریډیس د سوډیم سره 186 پیکومیټر، دلته زموږ سره څومره دی؟ 160 ورو ته ورو کمیږي. دلته به زموږ سره نور هم کم شي. پاسپورس ته چې کله موږ راورسو نو دلته به زموږ سره اټامیک ریډیس 104 ته راورسي. دلته که فرض کا موږ ذکر وکړو د ارګان ذکر وکړو نو پکار دا وي چې د ارګان چې کم نه د دې چې کم ریډیس دی پکار دی چې دا زموږ سره کم دی. خو نه، ارګان چې کم دی په نارمل حالت کې زموږ سره باند نه جوړي. ارګان پلس ارګان دا زموږ سره دواړه په نارمل حالت کې ارګان نه جوړي. نو د دې پرې منځ کې دا زموږ سره کم ریډیس دی؟ دا زموږ سره وانډروال ریډیس دی. ویک فورسز دي. وانډروال ډیسکس کړي ځکه ته وانډروال فورسز ویل کی. دا وانډروال فورسز دي. نو وانډروال فورسز چې کم ریډیای دا هغه به لارجر وي ایز کمپیر ټو اټامیک ریډیای، ایز کمپیر ټو اټامیک ریډیای یا کویلنٹ ریډیای یا میټالیک ریډیای. نو د میټالیک ریډیای د کویلنٹ ریډیای او زموږ سره د دوی نه به دا ریډیس زموږ سره څه وي؟ لارجر وي. نو د دې ځګې پورې د پاسپورت د کلورین پورې اټامیک ریډیس زموږ سره څه کېږي؟ کمیږي. د کلورین 99 پیکومیټر اټامیک ریډیس دی. دا خبره یاد ساتئ. ها، نو دلته زموږ سره فرام لیفت ټو رائټ په پیریاډیک ټیبل کې په پیریډز کې موږ زو فرام لیفت ټو رائټ نو اټامیک ریډیس پر کلورین پورې څه کېږي؟ دا ډیکریز کېږي. خو په ارګان کې به فردر بیا زموږ سره څه کېږي؟ انکریز کېږي. ډیو ټو څه شی؟ ډیو ټو وانډروال ریډیس. د وانډروال ریډیس څه وجه نه دلته زموږ سره دا څه شی شو؟ دا زموږ سره انکریز شو. دا خبره یاد ساتئ که څوک د باندې دا کوېسچن وکړي. ټیک شو. ها، بیا زموږ سره ګروپ دی. آیا موږ ګروپ کې وایو؟ ګروپ زموږ سره څه فرام ټاپ ټو باټم. که فرض کا موږ په پیریاډیک ټیبل کې فرام ټاپ د ټاپ نه راځو باټم ته، کوم ځای کې نه راځو؟ د ټاپ نه راځو باټم ته. آیا زموږ سره ما یو ګروپ اغوستی دی هیلیم والا چې کوم ته موږ نوبل ګیسز وایو. څه ورته موږ وایو؟ نوبل ګیس. چې کوم ته موږ زیرو ګیسز وایو. څه ورته وایو؟ نوبل ګیسز، زیرو ګیسز. دا زموږ سره سری، دا زموږ سره چې کوم هیلیم والا کوم فیملی ده نو هغې ته موږ وایو. ټیک شو. ها، فرام ټاپ ټو باټم راځو نو چې فرام ټاپ ټو باټم راځو دا خبره یاد ساتئ. دلته نیوکلیر چې کوم چارج وو هغه زموږ سره انکریز کېدو، شیل کانسټنټ وو. دا خبره یاد ساتئ. سکرینینګ افیکټ کانسټنټ دی. دلته زموږ سره چې فرام ټاپ ټو باټم راځو نمبر اف شیل
نمبر اف شیل زمون سره څه کیږي دا زمون سره انکریز کیږي نمبر اف شیل زمون سره څه کیږي دا انکریز کیږي دا سی وکی چې کله نمبر اف شیل انکریز کیږي نو څه چل کیږي زمون سره د نیوکلیس نواخلا نیوکلیر چارج کمیږي دا خبره یا ساتي څه کمیږي نیوکلیر چارج چې نمبر اف شیل زمون سره سیوا کیږي نو نیوکلیر چارج به زمون سره څه کیږي ډیکریز کیږي او چې کله نیوکلیر چارج ډیکریز کیږي دا خبره ما تاسو ته پرې بر دغه کې وکړه نو زمون سره با د اټم چې کوم ریډیوس دی هغه به زموږ سره انکریز کیږي دا څه هم ویل شي شیلډینګ افیکټ سره زموږ سره شیلډینګ افیکټ شیلډینګ چې کوم افیکټ دی هغه هم زموږ سره څه کیږي شیلډینګ افیکټ انکریز کیږي چې کله شیلډینګ افیکټ انکریز کیږي نو د نیوکلیس نواخله د اخیرنی شیله پورې چې کومه فاصله ده زموږ سره نیوکلیس دی د اخیرنی شیله پورې چې کومه فاصله کم ډیسټنس نه زموږ سره انکریز کیږي نو چې کله انکریز کیږي نو دغه ته موږ څه وایو دغه ته موږ اټامیک ریډیوس وایو نو فرام ټاپ ټو باټم چې ته په هر یو ګروپ کې ځې نو اټامیک ریډیوس به انکریز کیږي ولې انکریز کیږي نمبر اف شیل زموږ سره انکریز ولې انکریز کیږي زموږ سره د اټم سایز غټیږي چې اټم سایز څومره غټیږي نو اټامیک ریډیوس به زموږ سره څه کیږي انکریز کیږي نو ګورئ د هیلیم اټامیک ریډیوس زموږ سره څومره دی 152 پیکومیټر بیا زموږ سره زینان چې کوم دی دا باټم ایلیمنٹ دی نو د دې اټامیک ریډیوس زموږ سره څومره دی 265 پیکومیټر نو فرام ټاپ ټو باټم موږ په پیریاډک ټیبل کې دا داسې فرام ټاپ ټو باټم راغلو نو زموږ سره څه چلو شو زموږ سره اټامیک ریډیوس کې چینجز راغی د ټرند مقصد سره چینجز فار ایگزامپل موږ په پیریډ کې زو په پیریاډک ټیبل کې موږ په پیریډ کې زو نو کم چینجز با راځي او که فرض کا موږ فرام ټاپ ټو باټم راځو نو په اټامیک ریډیوس کې کم چینجز با راتلی شي دا زموږ سره سو فیکټډ افیکټ آن اټامیک ریډیوس اینڈ ټرند ان اټامیک ریډیوس په اټامیک ریډیوس کې کم ټرند دي چې هغه به موږ په پیریډ او په ګروپ کې موږ هغه ټرندز څخه ډیسکس کړو